دورو سوال کړی دی چې د دعا په وخت کې سترګې بندول څنګه دي؟ یو سړی دعا غواړي سترګې بندې کړي. ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه په منځ کې د قرآن په تلاوت کې په ذکر اذکار کې په دعاګانو کې په خطبو کې په تقریر کې په یو ذکر نه حسابي چې هغه سترګې بندې کړي دي. مخکې موږ نه پیر دوه دا سوال شوی دی چې منځ کې سترګې بندول څنګه دي، هغې موږ جواب کړی و چې دا مکروه کار دی. ها که یو سبب وي چې د هغې د لاسه بندېږي، لکه مثال کې یو سړی په منځ کې ولاړ دی او مخې ته جومات کې نقشې ډېرې جوړې شوي دي په دیوال کې او دی د هغې د لاسه مصروفه کېږي، یا خلک ډېر تیریږي را تیریږي او شور دی او دی نه پوهېږي او چې سترګې دې لپاره بندوم بیا یې کولوم، دا به یو حاجت شي. خو د دین علاوه که یو سړی دعا غواړي، که یو سړی ذکر کوي، که یو سړی مونځ کوي، یو سړی قرآن تلاوت کوي، سترګې بندول دا نه د پیغمبر نه ثابت شي، نه د صحابه کرامو نه ثابت شي، او نه د دین مشهور امامان د دین علاوه نه د هغوی نه ثابت شي، بلکې دا یاد کوي دا طریقه د صوفیانو نه اخیستل شوې طریقه ده. دا نن سبا په دې سلفیانو کې چې دا د حق پرستۍ دعوه کې په دوی کې هم د بیماري راننوتې ده. کوم چې داسې تقواداري ډېر هغه داسې راسټ لږ ټیټ غوندې کې نیولی او ډېر داسې په ذکر کې به داسې سترګې به بندي او په دعاګانو کې سترګې به بندي جي وي، دا خشوع ده. لا تقدمو بین یدی الله ورسوله، من کې دومره خشوع نشي راتلی څومره خشوع چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې و، څومره چې صحابه کرامو کې و. نو دا سټونه ځوړندول راځوړندول په مانځه کې سترګې بندول را بندول دا په اصل کې د دې صوفیانو عادت دی چې په دې څه دلیل نشته، خو هغوی ولا دا خبره جوړه کړې وي دې کې جي عجزي ډېره ده، دې کې عجزي ډېره ده، بل وي دې سره د زړه توجه برابر شي. داسې ټول بې دلیله خبرې دي. صحیح خبره دا ده چې مونځ کې، تلاوت کې، ذکر، دعاګانې، هر څه ښه ښکلی او مزیدار دقه شان سیده ودرېږه، سترګې به دې کولا وي، دعاګانې غواړې دقه شان، ذکر کې ښه ښکلی ښه دا سټ یو طرف ته اړو راړو تو سره سي کوږ شي لګو مانځي کې لږ دي سي، بلکې بعضو خلکو دا د تقوا نښه ګرځولې ده نن سبا. زه پېژنم که نه، لکه چې کله داسې سړی ویني چې هغه داسې قسم اذکار کې د سترګې پټې را پټې او یا دې ذکر سره ډېر داسې ړقي ده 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 سبحان الله، نو وایي ته ده ته وګوره او هغه سړي ته چې ښه برابر ناست دی او داسې لګیا دی ته شکلونو پسې مه ځه چې ته په شکل فیصلې کې، دې ته وګوره چې کم د پیغمبر په طریقه لګیا دی، کم د صحابه کرامو په طریقه لګیا دی. پیغمبر خدای چې ذکر اذکار سره کوږ وږ شوی نه دی، نه داسې خوځېدلی دی تلاوت سره، نه په منځ کې داسې، خو بعض خلک په منځ کې دری چلونه کوي، بس په منځ کې داسې ولاړ، دا خو د پیغمبر نه وي ثابت. موږ الله مکلف کړي وو په دې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري به کوي، او ځکه یو حدیث کې هغه څه ویلو انا اتقاکم لله، په تاسو ټولو کې وایي زه زیات د الله نه یېرېږم. کوم سړی چې د الله نه یېرېدو د ټولو نه زیات هغه کې دا صفات نه، نو ما ورته په ځان کې ولې راغلو بیا د تقوا او د عبادت هم ګوره یو حدی ګوره دا خبره یاده کې ها دا یاده کې داسې نه چې یو سړی وي لکه یو سړی وي زه دینداري کوم او بل ورته وي کوه چې څومره کې نه لکه ما ته وایي که څه دا عام سړی داسې ویلی شي چا سره چې دین علم نه وي یاره څه ناشنا سړی هغه وایي زه دینداري کوم ابل وتوی کوه چې څومره کېته وته وایي نه دی اوس نه دی پوه په دین باندې که داسې اجازت موږ ته میلاو شي چې کوه چې څومره کې دا خو دې کیسه ټول اړي ته خړي تکړه نه وکه عبادت وکه شپه ورځې کوه خو هغه طریقه باندې کومه طریقه چې شریعت ښوولې ده هغه حدود کې کوم حدود چې شریعت یې ښوولې دي دکه تقوا ده دکه پرهیزګاري ده الله دې به موږ کې راولي.